زوړ فکر. سترګې مه خلاصوه، کوم ښکلی مخ به ووینې لیونی به شې. میخانه به وګورې مست به شې، ځان به ووینې خودبین به شې. د بل عیب به ووینې بدبین به شې. پرېږده یې چې سترګې یې پټې وي او څه نه ویني. کوشش وکړه چې په ښو او بدو پوه شې او څه زده کړې. که دی د سواد او علم خاوند شو، که دی په سمه لاره روان شو، که ده د ښو او بدو تمیز وکړ، بیا به یې سترګې پرانیزو، د سترګو پردې به یې غوڅې کړو، د سترګو غړولو اجازه به ورکړو. خو له وخته د ده سترګې مه خلاصوئ. دی باید هر څه په پټو سترګو قبول کړي او سپین سترګې نشي. دی باید هر څه د زړه په سترګو وویني او د سر سترګې یې تړلې وي.